बन के तमन्ना मेरी, जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया में। دنالی سکول چمکنی کیمپس کې د بون فایر نایټ په نوم د والدینو دپاره د ورکشاپ اهتمام شوی و چې پکې تعلیمي پوهانو، والدینو او د سکول طالب علمان شریک وو. د دې پروګرام مشر میلمه ډاکټر رحیم خان و. د پروګرام شروعات د کلام پاک نه وشو. ماشومانو په دې موقع ملي ترانه پیش کړه. د سکول ډایرکټر سرصابر راغلي میلمنو ته په خیر راغلی او د سکول کارکردګي د حاضرینو مخې ته کېښوده. مقررینو د ماشومانو په کردار سازۍ کې د والدینو او د اساتذه کرامو په کردار باندې خبرې اترې وکړې. مشر میلمه ډاکټر رحیم خان په ښایسته پروګرام منعقد کولو باندې د سکول ډایرکټر ته مبارکباد ورکړو. د ماشومانو په کردار سازۍ او د تعلیمي هلو ځلو باندې رڼا واچوله. مشر میلمه دنالی سکول د معیار په باره کې وویل چې دنالی سکول چمکني په خپل چاپېرچل کې امتیازي حیثیت لري. ټول نه مخکې ستاسو ډېره شکریه. نن چې کوم فنکشن و بنیادي طور باندې دا د والدینو دپاره چې د بچي په تعلیم او تربیت کې د والدینو څه کردار دی هغې حوالې سره اگر چې دا یو بدقسمتي زموږ چې والدین ډېر کم راغلي وو یا عموما چې کوم دی د خپل بچي د تربیت په حوالې سره ادارو ته نه ځي. او نن دا پروګرام چې کوم دی خصوصا دا د والدینو دپاره چې دې ته پته ولګي چې زموږ د بچي ته په دې اداره کې کم قسم تعلیم ورکوي، خصوصا د ټي کې ایس یا د نالي سکول په حوالې سره زه به دا خبره ضرور وکړم چې دلته کم تعلیم او تربیت عمل دی نو هغه د ماشوم همګیر نشونما کوي، یعنی ذهني نشونما، جسماني نشونما، مذهبي یا دینی نشونما یا روحاني نشونما، جذباتي نشونما، یعنی دا اورال د ماشوم هالیسټیک ډیولپمنټ لپاره دا پروګرام چې دا صرف د دې ادارې چې کم د ذمہواري نه بلکې د والدینو هم خپل یو ذمہواري ده او 2% رول خو په ماشوم په تعلیم او تربیت کې د والدینو دی. نو د دې وجه نه دا پروګرام نن ایرن شوی چې والدینو ته هم خپل کردار پته ولګي او د خپل بچي په خصمانه کې او د په تربیت کې خپل کردار ادا کړي. زبردجي لږ شارټ باندې دا خبر ختمه کوم. دا نن چې موږ څو کتل نو دی پسې شاته یو ویژن دی جی اور ویژن چې کوم دی نو هغه د یو درد په وجه باندې د صابر صاحب په دماغو کې دی او په زړه کې دی او هغه درد نن مخامخ کړی دی او د پیرنټس ته ښودل غواړي چې آیا زه په دې سوګنو کې یا په دې معاشره کې کم چینج راغوستل غواړم نو دا چینج ښه نه ښه ادارې نشي ورکولی خو دې پسې شاته چې کوم دی نو یو سوچ دی او هغه درد دی هغه درد په وجه باندې موږ یو سیسټم ډیولپ کړی دی او دا ټایم کې یو پیغام دی زما په خیال ټول سوګنو دپاره چیرې دې درد کې شریک شي او دا مضبوط کړي دا درد چې دا مخکې لاړ شي او دې نه یو مومنټ جوړ شي او زما انشاءالله امید هم د دې خبرې دا دی چیرې په سوکنو کې به انشاءالله د صابر صاحب د راتلو نه بعد د دې سکول کې چې مطلب دا څه ما وکتل نو زه ډېر خوشحاله شوم په دې باندې چیرې یو ډېر ښه مستقبل را روان دی سوکنو ته نو زما په خیال چې صابر صاحب ایفورټس یو دغه یو سوچ او درد دی پسې شاته د فنکشن خو ماشاءالله امیر صاحب ډېر ښه بهترین یو اکټیویټي برابره کړې و د ټولو دپاره او دا یو بیسټ اپورچونیټي ده د مادرز او د فادرز دپاره خو مګر دا ځل چې کوم د یو نیو شروعات وکړه د فادر دپاره چې دیو مخکې هم ګیله وه نو دې دپاره چې ماشوم د خپل کارکردګۍ نه د سکول د اکټیویټیز نه او د پرنسپل د سکول ټیچرز نه ټولو نه ښه مطمئني او بل چې کوم د دې جرنل نالج دپاره چې کوم باقاعده انفارمیشن ورکو نو دا ډېر بیسټ و موږ اپریشیټ کوو او موږ ډېر زیات خوشحاله یو انشاءالله. ټولو ناول خو موږ د چمکني ټي وي شوګه دا کوو چې دی د سوکنو په هر یو محفل کې چې دی ستوري لګوي هغې له چې دی نو ښکلا ورکوي. نن دا پروګرام چې دی موږ د سرصابر کم چې د نالي سکول پرنسپل هم دی او اونر هم دی د هغې موږ د هغې د انتظامي شکریه ادا کوو چې موږ یې په پیرنټ ډے کې چې دی انویټ کړي وو د خپلو ماشومانو د حال احوال نه خبر شو موږ ته دا اندازه وشي چې موږ بچي دلته څنګه سبق کوي څنګه سټډي کوي موږ انشاءالله په دې باندې ډېر زیات مطمئن یو او څنګه چې موږ سوشل ورک ټیم چمکني د ځوانانو تربیت دپاره مخکې شي یو دغسې دوی زموږ د بچو تربیت کوي انشاءالله چې میشن یو دی
او په هر میدان کې به ان شاء الله سوکړو خدمت کوو او د تعلیمي میدان کې چې دی نو نن سبا نالی سکول کم چې دی اونر دی سر صابر صاحب نور داسې سکولونه دي فارابي سکول دی هرا سکول دی چمکني ماړه زمونږ چې کوم پخوانی سکول دی های سکول دی پرایمري سکول دی هر اداره کې مدرسې دي زمونږ د بچو د تربیت لپاره ای په میدان کې دي په موږ د ټول شکر ادا کوو خاص کر د چمکني ټي وي بیا شکر ادا کوو چې موږ خبرو مو کرا کا دلته کې موږ یو خبرې زکه یو د سکول اونر او پرنسپل من مو هغه یو خبرو کا چې نورې سم کوي 24 غنټو کې خپل بچو له تعلیم په مت کې لس منټه ټیم روزانه ورکوي ما خو دا خبره ځان سره جوړه کوشش وکړو چې نور هم دا خبرو کو لس منټه تاسو بچو له ورکي تاسو ته اندازو شي چې تاسو بچي اخلاقی څنګه دي او تعلیم کې څنګه دي او په سبق باندې پیږي کې نه پیږي بیا تاسو سکول سره رابطه کولای شي او کته بچی لس منټه نه ورکې ته به د بچی د یو شنو نه خبرېږي چې د قابل نه لیکره په سبق پیږي نه پیږي نن موږ دا خبرې ځکه چمکني ټي په وساته ز ټول ماشومان پلانونو ته مېندو ته دا خواص کوم چې تاسو خپل بچی له لس منټه ټیم خامخه تعلیم په مت کې ورکوي او د کې د کوم د نالي سکول پرنسپل دی نو دا غي شکریا ده کو چې دومره غټ پروګرام برپور دغه سره کړی دي سره ماشومان هم خوشحاليږي مشرانو ته ډېر دغه پرو دي چې د سکول ماشومان لپاره د دومره دغه کوي سکول له ماحول نه پته د نالي سکول هډیر ان شاء الله په خلغه روان دی د سره پیرنټس او د ماشومان د دواړو سره ځای کیږي یاره مونږ خو ته ډېر زیات مطمئن یو ان شاء الله زموږ ماشوم ډېر په نمبر باندې پکې راځي مطلب دا دی او خپل ماشوم ته مونږ خټیم ورکو نو زه ډېر زیات مطمئن یم د دې سکول نه موږ د صابر صاحب ډیر زیات شکرګزار یو مطلب دا دی چې هغه موږ له دومره دعوت راکړو په دې داسې سخت ټایم ډېر زیات د ماشومانو نه مطمئن یو او د سکول د پړۍ نه د سکول د ټیچرانو نه د ډیسپلن نه د هر یو شی نه موږ ډېر زیات مطمئن یو دا د ایجوکیشن په باره کې د ماشومانو تعلیم سره خو چې ماشومانو تعلیم غټ رول چې کوم دی هغه د مور او پلار دی که نه چې کور کې پلار په ماشوم روزانه ډیری د هوم ورک او د کلاس ورک دغه تپوس کوي ان شاء الله ماشوم به مخکې کې خو چې موږ ماشوم نه تپوس نه کوو صرف د استاد په اسره باندې پرېږدو نو داسې زموږ ماشوم کله هم نه ښه کېږي نو چې کور ته کله ماشوم راشي ماشوم د سکول روزانه هغې هوم ورک چې کور پکار دي په اخره کې د ملک قوم د ترقۍ لپاره خصوصي دعا وغوښتل شوه. نعمت سوهان، چمکني ټي وي، چمکني.